السلام علیکم، څنګه چلې؟ زما جاوید نامه ده او زه د پاکستان یم، او دا زما یوټیوب چینل دی، او دې کې به تاسو ته اسلامي ویډیوګانې ملاویږي. او دا ویډیو چې کومه ده، نو دا د نبی علیه السلام د سیرت بیان دی، او دا تاسو ټول ورته زما چینل ته ویزټ وکړئ او دا وګورئ. نبی علیه السلام سیرت باندې مونږ خبردار شو. میاشت ربیع الاول ختلی ده، دا ډیره مبارکه میاشت ده، ځکه دې میاشت کې ډیر غټ غټ کارونه او د برکت کارونه شوي دي. د ټولو نه لوی برکت چې دې میاشت کې الله دنیا ته رالیږلی دی، هغه د دواړو جهانو مبارک سردار دی، د هغې ولادت مبارک په دې میاشت کې شوی دی، او بیا د هغې هجرت هم په دې میاشت کې شروع شوی دی، بلکې دې میاشت کې مدینې شریفې ته رسېدلی دی، او وفات هم په دې میاشت کې شوی دی. نو دا ډېره برکتي او نور هم غټ غټ کارونه په دې میاشت کې شوی دی. نو د دې میاشتې تعلق چونکې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک د سیرت سره دی، نو ما په مختلفو جمعو کې د هغې د سیرت بیانونه کړی دي، خو د میاشتې په مناسبت به بعضې غټ غټ خبرې درته وکړم. زما وروڼو، نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کم نسب کې الله پیدا کړی دی، د دې نه بهتر نسب بل نشته دی، لوی قیمتي نسب دی. نبی علیہ السلام فرمائی وی اللہ د ابراہیم علیہ السلام په اولاد کې بنو کنانہ غورا کړل، منتخب کړل، په بنو کنانو کې بیا قریش منتخب کړل، په قریشو کې بنو هاشم منتخب کړل، قریش خو ډېر لوی قوم دی، او په بنو هاشمو کې بیا زه منتخب کړم. حدیث پاک کې راځي وی زما نسب په ټولو نسبونو کې اعلی نسب دی، زما په شان د ښکلې نسب دا چرته نه دی تیر شوی، د آدم علیه السلام نه زما پورې دا نسب په ټولو نسبونو کې بهترین دی. او یو حدیث پاک کې داسې مرازی چې نبی علیه السلام مبارک فرمایي چې زما په نسب کې زما پلار مور، د پلار پلار د پلار مور، د مور پلار د مور مور، زور پسې برتر د آدم علیه السلام پورې زما په نسب کې څوک زناکار سړی یا زناکار ښځه نه ده تېره شوې. خدای پاک اسې پیغمبران محفوظ ساتلی دي، د پیغمبر بیبیانې خدای پاک د بدعملۍ نه ساتلی دي، د بعضې پیغمبر بیبیانې د پیغمبرانو دشمنان هم تېرې شوي دي، لکه د لوط علیه السلام ښځه، لیکن د بدعملۍ نه خدای ساتلی دي. نو د نبی علیه السلام نسب بهترین نسب دی، زه به هغه لرې نسب پرېږدم او نږدې له به راشم. نږدې نسب د حضور پاک بنو هاشم دی، دا په قریشو کې یو قبیله ده، بنو هاشم، بنو امیه ده بله قبیله ده، داسې نورې قبیلې هم شته. بنو هاشم د زا هاشم اولاد. هاشم څوک دی؟ د نبی علیه السلام د نیکه پلار، دا هغوی د والد صاحب محترم نوم عبدالله، د عبدالله د پلار نوم عبدالمطلب، او د هغه د پلار نوم هاشم. هاشم اصل کې د خپل نوم عمر و، عمر دا هاشم ورته ولې وایي، دی ډېر زیات سخی و او ډېر قابل او بهادر انسان. نو یو ځل په عربو کې قات راغی، خوراک کم شو، نو د سری دو تاربه که وی دا ماته دوڑه کاسه ڈکه ڈکه جونه کده، دا وڑه کاسه نه غٹه غٹه پینه بیوته وی، اس خود زمان پا وطن که دا سه کاسه چیل دو کسا پک دوڑه خونه شی یا دره کسا پک دوڑه خونه، ابا غٹه غٹه پینه وی او کاسه بوی پاغی با لس لس کسان، شل شل کسان، بلکه دا سه کاسه بوی چه سلو سلو کسو بم پی دوڑه خونه شی. دا حضرت سلیمان علیہ السلام په واقع کې الله فرمایي کنه چې پیریانو باغلا کار کاو، ناغلا به سیدونه جوړول، ناغې کې راضی عملون له ما یشاء من محاریبا
wa tamasil wa jifanin kal jawab wa qudurir rasiya. Da Sulaiman alaihi salam da para ba piryano se jonon ya'maluna lahu ma yasha kira da bas akhwa akhwa kar be pe kam mim maharib gat gat building una be pe jonon qalagane wa tamasil aur danche be pe jonon aga zamana ki da tasviruna jonawal jaiz tamasil laka usam baz khalak pakuruno ke da danche manche sati radawal da para us haram di gunada aga zamana ki jaiz او وجفانن کل جواب او داس کاسی به ول جوړول لکه د حوض عمره د حوض عمره غټی غټی کاسی چې په یو وخت په پسلګونو خلکینی او ډوډې خوري او کته وی دا دومره کاسه چې د ډوډې نه ډکېنو دا بد دی خوراک به پسې کې پخېږي نور پسې الله فرمای وجفانن کل جواب و قدور الراسیات غټ غټ دی ګنبو چې د زینب چا خوذول نشو راسیا فزې پرات باز دیګي د زینب خلکو خوذین او اړوړي کې وی وینځي او باز دیګ دی چې د زینب د خوذیدو نه لکه دا غانه کله شو مثلا دا چې د خور واډه کې وډوډې پکې واچې سمره کسان به مړې یا اتر شو چې دا ګول پکې راړي یا زمون په دې وطن کې چې داروږي پخې شي نو دی بټی اران سره یو غټ تالی نو پاره کې غپینه وتا وای نو پاره کې غد دې غره وخه ورو جرو غردین بیا تی غورې ډکای نو دا سه غټه غټه کاسې بوي خلکو کرا سخیان خلکو زمون د وطن پشان شوم پړه خلک نو اوس خو چې ملما سو کوی نه نظر غوند نری ټخیو کې او مخ پټ کې په دروازه وردن نشي او چې ملما وتا ورو به ماشوم ته ورشه وتا وای چې کور نشته نو ماشوم وی بابا می وی چې هغه کور نشته دی آیا خو اعلان شي اگر چې نن سبا د موبایل نه زو پټې دی دا سي سر غړې شي راوته نو هغه سخیان خلکو نو هاشم ډیر زیات سخیو نو چې قات راغه پاره وکې نو د غټي پینې جوړې کړې او خانه لال کړ او دا هغه وخه پخې کړې او په هغه غټو کاسو کې واچولو ډوډۍ پکې چوری کړه او خلکو ته وی راشه دا ډوډۍ خوره نو هاشم هغه چاته وای چې څوک ډوډۍ چوری کوي دا زمونږ چوری نه ګوري دا خلکو چې په د خور او لور د حق نه ځان خلاص کړی او ګوړه پکې واچي او ډوډۍ چوری چوری کوي او زبردست دا د خور لور حق دی ځمکه کې ولا حق نه ورکي او نه په کور کې ورکي او په چوری دا چوری نه دي تم چوری ځکه وای چې دا وړه شوې ده نو ډوډۍ وړه وړه کړه هاشم یو شی رکوټی کوونکې او ما تاون کی تاوائی نو خپل نومی عمرو نو دا حاشم پا نوم بانده مشور نو خلق تی خوش آلو سخی خلق از سخی و قریب من الله و قریب من الناس نبی علیہ السلام فرمائی چه کم سلی سخی وی وی دی خدای تم نزدی دی و خلقو تم نزدی دی خلقو تا پدی نزدی دی چه سوکت نفرت نکی ار سلی و تا خوش آلی مجلس تا دوڑے چوری کلا او پا خلقو خوانا دمر سخی سلیو د دره سخان د ازواره چې په مزدلفه کې آجانو خدمت د دې په غاړه نو په مزدلفه کې چې څومره حاجانو په مزدلفه کې نو د بده ټولو لا او خان لا لو لو ډوډۍ به ورکول او د شپې او عرفات ته چې بسو کلاړ نو په عرفات کې به ځان له دې ګونه باندې کړو نو خلکو له به ډوډۍ ورکول او په مینا کې چې به حاجان کله دیرو ناغي له به ډوډۍ ورکول او د بار نه چې بسوک مسافر رالل نو هغې له به ډوډۍ ورکوله داسې عجیبه سړی او ډېر ښایسته ښکلې انسان او نوجوان تاسو اندازه د دې نه ولګوئ چې د هرقل د روم بادشاه هغه ته چې کله پته ولګېده چې مکه کې یو هلک دی او ډېر زیات هوښیار او ډېر قابل او ډېر سخي او بهادر انسان دی نو هغه د پسې استازی راولېږه وی ته خو ډیر قابل سړی ستا پوه یو قابلیت ما ته راورسېد دی دومره قابل و چې په هغه زمانه کې به خلکو قافلې لوټ کولې ځای په ځای به ډاکوان او اجرتي قاتلان به او قافله به په امن نه شو رسېدې چې قافله به تله نو دې ډاکوان به په حمله وکړه خو به پیاده سفرې وې او غرونه به نو ټوله قافله به یې لوټ کړه په لکونو سامان به یې د قافلې نه یوړه نو ده سفارتي نظام جوړ کړ لومبی د سفارت نظام د سفیران چې وته وای دا د هاشم جوړ کړ
کم عمره کی گواری عمر دومره کم دی درتاوی دی چې مړ دی غریب د 15 کالو په عمر کې مړ دی اندازه لګاوه چې دغه وخت به سونه عمر یاد ولس یاد اتلس یاد شل لګبګ عمر به نو سفارتی نظام یې جوړ یو دا چې زمون نورو علاقو سره یو رابطه سفیران باقاعده مقرر کړل ستا به درون د بادشاه سره رابطه کاغوی سره زمون سره جنجال جوړیږي نو ته به هغه جنجال ختمه ستا به د فارس د بادشاه سره رابطه او بل سفیر مقرر که ستا به د حفشې د بادشاه سره رابطه دا سفارتی نظام یې جوړ کړ او بل کسان یې مقرر کړل خپل حدودات یې معین کړل او ټولو بادشاهانو سره وفدونه ولېږل او چا سره په خپله ملاقاتونه وکړل چې د هر چا د علاقې به خپل هدي که دغې حد کې قافله لوټ شه نو دغې علاقې خلک به ذمهواري د فلانکې علاقې پورې زموږ د مکې د خلکو حد دی که دې علاقه کې قافله چا لوټ کړه نو موږ به ذمهوار د هغې نه اخوا فلانکې علاقې دا د مدینې سره شوه مثلا فلانکې د فلانکې ملک سره شوه هر یو قوم او هر یو کلی د خپل علاقه ساتي څوکې دی کوي او که قافله چا لوټ کړه نو ذمهوار به هغه خلک وي نو قافلې محفوظ شوې هر چا به د خپل علاقې حفاظت کو او جاسوسان به خورون او ډاکوان هم یارېدل چې که مونږ قافله لوټ کړو نو چې کم ځای لوټ کړی دی نو د هغې ټولو خلکو دشمني به په سره لو نو دا خو نه شو اغېستې نو دا د سفارت نظام او د قافلو د حفاظت نظام او دا سخاګانې او د هوښیارتوب چې د روم بادشاه ته ورسېد هرقل ته نو هغه د هغه ځای نه یو استازی ولا راولېږم وستا بادری ما تر رسیدل ستا او خیار تو به ما تر رسیدل دي او ستا قابلیت ما تر رسید او ستا د سخانم ز خبر شم او ته د میلمنو د حاجانو خدمتم ډیر کې او خلق دم ټول خوای نو ز تا ته دا پیشکش در کوم چې زما یو لور دا او ډیره زیاته خوبصورت د شاهزاد کې اقل لور در ته نکاح کوم دا پیغام زما قبول کا داسې به څوک وکړي د روم بادشاه هغه زمانه کې داسې و لکه چې اوس د امریکې بادشاه یا د چین بادشاه سوپر طاقت چې ورته ته وایي داسې یو طاقت و نو د سوپر طاقت بادشاه ورته خپل د لور د نکاح پیغام رالېږي حضرت هاشم هغه هغه پیغام رد کړ وی نه زه د عربو نه بار خزانه کوم ځکه عرب خو یو قوم و او د عربو یو خپل ځان له خصوصیتو نو زما بچی به بیا عجم بشی عجمیان بشی نو زب خد پا عرب و بکوم چیزا ما رست و نصبم دا عرب و اعلا نصب پاتی شی او خپل قوم که بکوم چیزا ما رست و لان دی خپل قومی بچی پاتی شی او دا بار نصب زما پا اولاد که خلط نشی چی پلا رب تا نو پا دی تندی که بی دا نبی علیہ السلام مبارک دا پیغمبره اگه چمک و دمک و تردیه دا پوره چې د پخوانو کتابونو چې کم هغه زمانه کې پوی خلق و عالمان او کاهنان نو هغوی به د ده تندي د نښې نه دا معلومونه چې دې سړي کې هغه نشانی او کمالات دي چې د آخر زمانې پیغمبر به خدای د ده په اولاد کې پیدا کوي دا نښې نښانې تر دې حده پورې چې سیرت ابن هشام هم لیکلی دي او نور علما هم لیکلی دي چې د بني اسرائیلو لویو لویو عالمانو له به دې په مخه ورغې نو هغوی به د ده تندی ښکول او لاسونه به یې ښکولل او بعضې کاهنانو نجومیانو به ورته سجده کوله وی دا ډېر مبارک انسان دی د ده تندي نه چمک ځي د نبوت چمک تی ځي نو هغه آخر زمانې پیغمبر به له ده اولاد کې پیدا کېږي نو بني اسرائیلو به سجدې ورته کولې او لاسونه تندي به یې ورله ښکولل نو دې ګرځېده په دې سفرونو یو ځل د تجارت په سفر باندې وت شام ته ته او داسې نظام یې جوړ کړ قرآن شریف کې من لا صفت کوي داسې نظام یې جوړ کړ چې په اوړي کې به یمن ته ته په ژمي کې به یمن ته ته یمن علاقه ګرمه وه او په اوړي کې به دې شام ته ته هغه علاقه یخه وه او بالکل ما خو تاسو ته وایي چې امن و امان راغلی و د علاقې حدودات یې مقرر کړي و او خلق خپل خپل علاقه په خپل حفاظت کې غشتې وا نو قرآن شریف کې الله د هغې صفت کوي لی ایلاف قریش ایلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي اطعمهم من جوع
وامنهم من خوف کہ تاسو باندې خدای داسې پردونه در کړی دا چې د اولی سفر هم در تاسان کړی دی دا د نبی اسلام زمانه کې کافرانو ته دا د هاشم د برکت او د جمی سفر هم در تار آسان کړی دی او د یاره هم دل ختمه کړی دا امنی در کړی دی او ډوډۍ هم در کړی دا نو چې دومره احسان الله کنو د دغه رب بیت الله د رب عبادتو کې بندگی وکړي دا یو رب شرک وسره مکوي نو دی یو سفر کلا نہ شام پا سفر نو چی پا شام پا سفر لا او واپس رات مدینہ منورہ پا علاقہ را تیر شو نو دا مدینہ دی خوب قافلی وی یو یوزے بین دمک بولا سو سور وزی بلکہ میاشت وی یو یوزے کی تیرو لا نو مدینہ منورہ بازار کی گردی دی نو پا یو جنے نظر ہو لگے اجنے ری رضیات خوبصورت او خشتا و خکولی و نو دو دی و تاو دری دی نو آغا جینے پا بازار کے سودا کولا نو دی ورنیز دی شک وگی والا کی خود دا آغا جینے خبری وارے دی نو چی خبری وارے دی نو دا انسان پتہ لگی دا خبرو نا چی دا قمقل دیو که دا اخیار نو دی دی خو پخ پل اخیار انسان نو دا اغی جینے دا خبرو نے اندازہ واقشتا چی دا خوڑی را قابل دا اخیار دا او پا تجارتم پویگی او دا جینے خوڑی را خوبصورت دا نو فورا خپل مرګرو کې د قافلې وی وی د دې جینې نوم معلوم کې او کورې معلوم کې او اندازه لګوي کې دا جینې چاله په نکاح نی ورکړې نو دې سره د نکاح کول غواړي بلته پرې وته حالانکه په مکه کې په شلګونو خلکو دا پیغامات چې د ممتاز لور په نکاح درکو ځکه په نوجوانه کې چې دومره هوښیارتوب او عقل خدای چاله ورکی نو خلک بیا او مالدار می د دنیا او خان او ګډه چیلې نو خلک هم داسې انسان خپل لور ورکوي او چې خشتمی نو ښکلې او خیار او قابل او مالدار او سو طویل کېږي سخي نو د مکی خلکو پیغامات ورکول خو د وینه صبر وکړې زه به وروسته واده کوم هغه جینۍ خوښه شوه د هغې نوم سلما او د پلار نوم یې عمر سلما بنت عمر او په مدینه کې یو مضبوط خاندان او بنو نجار ورته وایي دا دا اغی خاندان سر تعلق لره دا عربو یو قیمتی خاندان نو دا چی پیغامو لیگه نو اغی چال پا نکانو ورکلی نو اغی سر وادو کن او چی سنگه وادو کن دا وادو یو سو میاشت تیر شوی نو دا هاشم غریب ال تا وفات شو مل شو غریب دا پینزیش تو کالو پا عمر که مل شو او یو بچی پیدا شوی دا غا بچی چی سنگ دا دنق دا غا خز سلمان بچی پیدا شو نو پسر کی سپین ویختو نو نوم دا غلا نو خلق و تا شیبا نوم کی خوا او دم والا شیبا نوم خخ کوا شیبا اغا چاہتا ہوئی چی ویختی سپینی پسر کی سپین ویختو پیدا شی نو شیبا نومی والا کی خوا دا دخپل نوم سو عمر او دوڑے چورا کولا نو هاشم ډوډۍ چوره کوونکی ته وی پاغه نوم مشهور شو په دې لقب او دا چې کوم بچی پیدا شو نو هغه له شیبه نوم کې خاوند چې شیبه نوم یې والا کې خاوند نو دې غریب مړ شو او په مدینه منوره کې دفن شو نو قافله را له مکې ته نو چې مکې ته سین قافله را له نو را د قوم ته الوې چې دغه ته هغه هاشم خو وفات شو ولی بس نا جوړ شو هلته ښځه مو کړه بچی هم پیدا شو او بیا نا جوړ شو مړ شو هلته هم دفن کړه نو د ده رورو د هغه نوم مطلب و مطلب هغه لا ودرېږه وي زه معلومات کوم چې دا خبر رښتیا ده او که دروغ ده هسې نه دې قافلې والا چې ته وجلی نی په لاره نو دې لاړ مدینې منورې ته دا مطلب نه دې هاشم دارو نو چې هلته لاړه او هلته معلومات واغېستل نو خبره ټیک وه خلکو ورته وی چې بالکل بیمار شو او ستاسو د قافلې خلکو یې د تیمارداري وکړه د بیمارۍ علاج او خدمت یې والا وکړو خو بس تقدیر کې پوره وه نو مړ شو او موږ دلته خښ کړی دی قبر یې وته وخوا وی څوک دې وي دغه ماشوم بچی دی ښځه ښځه خو بس چې هغه مړ شو بس پردی شو که عدت نه پس ښځه خو لاړه پردی شو او ای دقا یو ماشون بچه ده او ردنم شیبه ده نو ده عرب و دستور بده
چې خزی به مړش خاون مړ شو نو بل خاون به کا او بچی به د خزی نه کېده بچی به د پلار د قوم کېده نو دې مطلب دغه ماشوم بچی چې شیبه نوم هغه ځان سره په اوخ باندې کېنو او مکی مکرمه ته راوست چې مکی ترالل نو سفر والی و جامع ډیر زیات خیره نه وي دا دم خیره نه وي د دې مطلب او دا شیبه چې دا کم رواره دا هاشم بچی دا غم جامع خیره نه وي دوړې پهلو ته وي نو دل چا تپوس کوي دا ماشوم د سره سوکته نو دې په شرمې ده کزو هم کې دا مرواره دي وی بچی خداسي خیرن خچن او دا چې ښا جامع ستاسو خو ډېر لوی قوم دي داسې جامع نو د خولې نه دا وختل وي دا زما مرایې دي مرایې مې اغېستې دي عبد المطلب مطلب د ده نومو د هاشم درو نو رواره یې دا کېده وی دا زما غلام دی عبد غلام ته وایي مرئی ته وایي دا ما مرئی دی نو خلکو وی عبد المطلب وی مطلب ځان سره د مدینې نه یو مرئی راوستی دی عبد المطلب نو نوم د شیبه ختم شو نوم پرې خپل شیبه دی خو په هغه نوم یې څوک نه پیژني لکه د هاشم نوم عمر دی خلکو ته هاشم وایي د ده نوم شیبه و هغه نوم یې بس خلکو کې رک شو او په عبد المطلب باندې مشهور شو نو چې کور ته دننکه نو وی لمبه او پاکه که خشته که او خشته خکل جامعه و تواچوله او باره رو وسته وی لکه تا خوی دا زما غلام دی غلام سوک داسی ساتی وی نه دا زما دا مل رور دا هاشم بچه دی ما اسی وی چی دامی غلام دی خو عربو که ببیا پا لقبونو خلق مشوره دل نو پا عبد المطلب بانده مشور نو دا هاشم دا بچینم عبد المطلب شو دا نبی علیہ السلام چې کوم خپل نکد دا عبد المطلب لوید دلم خدای کمالات ورته دا سه کمالات دل خدای ورکل چې دا هاشم کم کار و به کاو دا هاجانو خدمت دا بار نه بچ مسافر مکه ترا نه داغي خدمت او صحابه کول دیم ډیر سخی او بلا سامان و تخانه دانی پاتو او خان او گډه چیله او دا غټ تاجرمو پیسې مور سره ډیر وا نو لگیا دی اقدا پلاس سیستم چلی خو هغه سکو نشی کولی خو هغه ته ورنیز دی دی نو جناب اس د باندې خدای احسان کوي چونکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم دنیا ته تشریف راوړي نو دا هغه نمخ کې خدای بازه نخ ښکار کوي دا د حضور پاک برکت دی لکه رونو ذات یو مثال در کوم نور کې راخیږي دا هغه نمخ کې دا پلوشی خوري شي کنه شي دا د سبا رڼا خو دروازې د دې نور پلوشه ده نور یوه نیمه ګنټه پس اخیږي او سبا یوه نیمه ګنټه مخکې ښکاره شي یو ګنټه شل منټه یو ګنټه پنځه منټه یوه نیمه ګنټه یا پنځه پاوه مخکې دلته کې یو لویه شغله ښکاره شي فجر کاذب وته وایي دا د سبا مقدمه ده د نور مقدمه ده چې ورپسې نور را روان نو بیا په دې افق کې په دې فضا کې پلن داسې سپینوالې خور شي فجر صادق سبا صادق چې وته وایي دام د انور مقدمه ده د انور نه مخکې راځي نو رو رو رڼا خورېږي لا انور نشته او فضا رو رو رڼا کېږي نو آخره کې انور روخېږي دارنګې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم غوندې لوی د هدایت نور او د هدایت عظیم رڼا چې دنیا ته الله را لېږله او د هغې نه مخکې خدای دا نښې نښانې موجودون یوه نښه او بله نښه اسمان کې به ستوري چاودل پړقا پروقي به ټوله شپه یو ستوري نه به بکره جدا کېده او د بل نه به دا رڼاګانې بتلې دې ستورو نه دا یوه نښه وه دویمه نښه دا وه چې خلکو کې لږه بهتري پیدا شوې وه خلک راغونډ شوي یو ځل په مکه کې میټینګ وکړه یاره وی دا زناګانې او بدعملې زیاتې شوې دي د دې صد باب په کار بعض خلق وی یار ڈاکی زیادت شوی دا ڈاکی ختم الپکار دی نو دا سے قسمہ حالات جوڑے دل رو رو چی دا غیت دا نبی علیہ السلام در اتلو تا دا غیت شارے میں نو جمیان و خبرون ورکلد چی دا آخر زمان پیغمبر ان قریب دنیا تر اتلو والا دی کاہنان و اطلاعات ورکلد او دا پخوانو کتابون چی کم عالمانو نو آغی اطلاعات ورکلد چی دا غ زمانه دا چی دا آخر زمان پیغمبر دنیا تر تشریف رونو والا دی نو دا نخیم خدای ښکاره کول زما رونو بیت الله چې کله جوړېده تاسو ته ما
د ابراهیم علیه السلام او د اسماعیل علیه السلام په واقع کې ویل نو جرهم قبیله راغلی وه او اسماعیل علیه السلام په هغې کې واده کړ. نو د اسماعیل علیه السلام اولاد خور شو په هغه جرهم قبیله کې. نو دې جرهم قبیله او د هغې منځ کې اختلافات پیدا شو. نو دا د اسماعیل علیه السلام کې څومره اولاد و دې د مکې نه وشړل جرهم قابزین شو او دا اسماعیل علیه السلام اولاد وشړل. نو دې جرهم به ظلم کو زیاتې به کو ځکه بیت الله له خو به خلک د بار نه راتلل د هغې عزبت خو د خلکو پړه کې و نو دې به په خلکو سیزونه هم ګران خرڅول او زیاتی به هم ورسره کول. نو د بار عرب پې تنګ شو نو هغه د اسماعیل علیه السلام اولاد او د بار عرب یو ځای شو نو په مکه باندې حمله وکړه چې دا جرهم ته وباسو. نو دې جرهم قبیلې د زمزم کوی بند کړ وی چې دی خو په مونږ حمله کوي خو دلته به دا اوبو ته بندې کړو دوی به بیا سس کی. نو چې کم پکې په جرهم کې لوی کافر و عمر ابن حارث نو هغه دا کوی مکمل بند کړ او د بیت الله کې چې کم خلکو نظرونه راوړي او صدقې یې راوړې وې سره زر سپین زر او هغې کې هیرې او جواهرات دا به خلکو راوړل دې بیت الله ته. نو هغه ټول دې راواغېستل او د زمزم په کوی کې واچول او زمزم بالکل اوار که بندې کو داسې بند کو چې نامو نشانې ولا ختم کو د خاورې ډک کو. دې مطلب و چې دا نور عرب و د اسماعیل علیه السلام دا نوسی اولاد راشي نو دوی به دلته څه موده تېره کړي زمزم خو دې مونږ بند کو نو اوبه خو دلته شتره نو بیا به ځي نه مونږ به بیا راشو دا خپل کوي به بیا کولو لکه دې وطن نه چې هندوان تلل نو که ستاسو غیر ډېر هندوانو خپل مالونه ځان سره وتښتول او چا دلته کې خخ کړل او لاړل دقه چلې او که زمزم یې بند کړ او لاړل. بهر کیف بني اسماعیل علیه السلام اولاد او نور عرب په مکه مکرمه کې اوسېدل او نور کویانې ځان له چېرته پیدا کړي و اوبه به د ډنډونو د بارانونو څښلې لکه په دې تیر او په دې علاقو کې چې کمی صفه اوبه ورته نه وې. نو دې عبدالمطلب نه الله دا کار اغېسته. نو دې د شپې ودو نو خوب یې ولید نو په خوب کې ورته د الله له طرف نه حکم کیږي چې دا د زمزم کویو کنه وه. نو دې چې راپاڅېد خدایا دا زمزم پی کم ځای دی زه کم ځای وکړم ورته خو پته وه چې دلته د زمزم یو کوی دی تاریخي ورته معلومه ځای نه دی معلوم چې کم ځای دی. نو په سبا شپې بیا خوب ولید وی د زمزم دا کوی کنه وه چې راپاڅېد بیا قوم سره سله وکړه وی ما ته خو بیا په خوب کې څوک وی چې زمزم کوی کنه وه او زمزم خو مشوره چی نه وه مشوره کوی دی نه خو ځای روکتې پته وته نه لګي دا کم ځای وکړه خلکو یسې ګډوډ خوب دی لیدل. نو په درېمه شپې بیا خوب ولید نو بیا ورته د الله له طرف نه حکم کیږي چې دا کوي د فرشتې په ذریعه چې دا کوي دی وکنه وه نو دې ورته په خوب کې وایي چې زه کم ځای وکنه وم ما ته ځای وښایا. نو دوه بوتان یې ورته یاد کړ ویل دي دوه بوتانو په مینځ کې یو ځای دی او وایي چې کم ځای قارغه مخوکه سبا ښکته کړي نو دقه ځای دی. نو دې زر راغی او یو زوی او حارس هغې ځان سره راوست ای بچی راشه اندازه لګوه چې قارغه به کم ځای ټونګوي. نو عمده هغې دواړو بوتانو په مینځ کې قارغه ټونګه ووالی او قارغه د بره نه راغی او کېناست او ټونګې وواله او بیا والوت بدی زر لاړل هغه ځای کې نښه واچول. دې عبدالمطلب او دې زوی حارث کدی شروع کړه د مکې خلکو مخالفت وکړه وی نه نه دا بیت الله خو د ټولو د شریکې ځای دی او ته څنګه دلته کدی کې او مونږ ته جومات خرابې دا خو زمونږ د مانځه او د عبادت ځای دی. دوی ګوره ما ته خوب کې درې ځله ویلې شوي دي وی نه ستا خوب له څه دلیل نشته ده به خاورې راوښکې او خلکو به واپس خاورې اچول. آخره کې راغی او د بیت الله غلاف ته ورته رغاړه وت د بیت الله دې ګټو ته دې ګټو ته ورته رغاړه وت او د خدای په دربار کې سوال وکړ خدایه ما خو ستا خوب لیدلی دی او تا راته را ځای خولې ده زما یقین دی چې دا ځای دغه د زمزم دی او دا خلک ما ته تاوان رسی. نو خدای چې ما ته څوکم د عبادت په دې لار کې تاوان رسی نو خدای ته په مرضونو اخته کې دا خوب ویلی هغه دعا خلکو واورېده او اعلان یې وکړ ما د خدای نه سوال کړی دی چې څوکم دا روانی ما ته کوي نو خدای به په مرض او بیماری راولي. نو بیا خلک منی شو. نو دی او زوی دی خو مدد و سره چانه کو. نو دی او زوی دی حارس لگیا دی لگیا دی کودی کئی نو چی او فرد و کودی اعلان دی اکلالا نو پکی دا بیت الله شریف اگا خزانی رووت
پیسیم پکی رو ہوتے سرم پکی رو ہوتا سپینم پکی رو ہوتا او داغ زمانے چی کم جواہرات کانیو ام پکی رو ہوتا اخو بدا پیسو روپے نوی دا دے کاغذونو ڈبلی روپے بوے چی نور ایک دے کولا نور سیدون ام پکی رو ہوتا بس خوشحال شو چی خلقو قتل خلقم پوشو چی واقعی اگا زمزم خدا ٹک تے دے سڑی سر خواسی منگ ظلم کاؤ بیاوات خلقی منگ دا سر مدد کوئی نو تو ما سر مدد نکوئی موس پرے دے نو چی لگ لان دے نو روی او رو باسی ما نو درے سوا سلور سوا پوٹا کے لان دے اوبدی اغم ترخی اوبدی نو چی او سو پوٹے نور او کنو نو خشتخ کلے او بپا کے رو لگے نو چی لگے نور او کنو نو چی نو نور او جوشوا او چی بیو چا تکلے ویس کلے نو آقا خواگی آلا مردیدار زمزم اوبا نو دا زمزم دا کوی دا کمستلو توفیق پروردگار دا رسول اللہ مبارک نکل عبد المطلب لور دا لوی کار خیر خدای بردن آوارش کر یعنی پارا با که خنوط دا دنیا خلوکی مال دارانم پکی دا دینا دا الابو او اخیارانم پکیو او دا قومیت خاوندانم پکیو لیکن دا کار رب العالمین دا حضور پاک دا خاندان ناغشتا نو دا زمزم کوی او کنا او خرم دیدار او خشتا نو صفا و بروتی نو دا خلق و فضل کرا دا عقیدت پیدا علاکه واقعی دا خوده پاک خاندان دی آشم سو نخسر او پاکو او دی بیا سنگ پاک انسان دی او مبارک انسان دی او دن خوچی چالا سو دوڑے ورکی نو آسی بسر امینه چه کم سری چالا سشی ورکی دا خلق و سر امینه نو دا بمدا چل کاؤ ها جانو لبے دوڑے ورکو مسافرو لبے دوڑے ورکو دا او او بے والا را پیدا کرے او بخوب نن سبالوی نعمت تے لوی نعمت دو بونا بل کم دے لوی سیز دے او با او بچینی سبکے دا دا گرون دا مونگ دا وطن خلق دا دندو نو بس کی باران چوشن آقا پا یو جوول کی راجہ مشیب یو لوی حانس کے ناغی کس پی متیازے کی او خرم پکی کرے او مجبوری دا ادا سمسکے پکی او دا چنجی پکی وی او بیا پا منگو کی تیو با چاہی او اگر وہ باندے کپڑا چولی چاہی چنجی پکی لاندے نجی دا غریبانا نو دا غدس کو بل انتظام نی دا قصی دا مکی دا خلق دا بو انتظام نو خشتخ کل مدیدار دا زمزم و با او دا زمزم و با سونا برکتی و قیمتی و بدی دا ردی دا برکت نا خدای را پیدا کلی نو باس قبضم پی دا دیو لگی دا دا حضور پاک دا خاندان دا عبد المطلب ویو با زمون گدی خرسو بینا مفتو کیس کے خو انتظام با زمون گئی بورقب و لزاخلم رسیب و لزاخلم دروخکو بندو بس پی زمون گئی تاسو با گوتے نورونے گیر چا پیرے تی سبیلو نا جوڑ کل او دا اولاد با لگی او دا عبد المطلب او او با بیرستلے او اگر به په سبیلونو کې چولې او خلکو به کورونو ته مونږ له پخکله به مسکلې نو دې سره د خلکو په نظر کې نور عزت زیات شي خدای والا سوال کړو خدای ته ای پروردگار مالا ګڼ زامن راکې نو دا مختلف خذو نه خذې ګڼې وي لس زامن ولا خدای پاک ورکړه یو زوی دقه او دغه حارس بل زوی حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه بل زوی حضرت عباس رضی الله تعالی عنه او بل زوی دا نبی علیہ السلام مبارک محترم والد عبداللہ دے بل زوی دے بل زوی ابو لہبو بل زوی ابو طالب دے او سنور گن زامنو لس بچیے پورشو دے او منخ تکڑے وا اللہ وی کمال دے لس زامن راک لس نو یو با پاکستا پنو ملالو دا زمانے کی او رواجو اس ہو ملالا اللہ لو نو چھے لسم زوی پیدا شو نو زشپی خوب ولی خوب کی وطا سوک حکم کئی چھے نظر دی پورا کا نظر پورا کا اوفی بے نظری نظر پورا کا نو دی خوب پویشو خوچے سار پاسی دیو گڑے لال کو خیرات دی کر پا دوے مشپا بے خوب ولی بے نظر دی پورا کا منختا نو چھے پاسی دنو گوے لال اکلا او غیر خیرات کو پٹولو خلق بے گو خواب خواب نو پا دری مشپا بیا خوب بولید چی نظر دی پورا کا نو یو اخی را وستا غیل آل کو پا خلق یو خوام نو پا سلورا مشپا بیا خوب بولید چی نظر دی پورا کا نو خلق و تیوی چی سوکم دی سر سوکم نو یہ تاسم نخت کرے وا وی ما دا کرے وا چی زبا پا دی خپلو بچو کیا والا علوم چی لس خدای را کی نو یہ پا خانو نخلا سی گز بدا چل کے وی کم یو پا کیا لال کم لس وارا بچی زان تک کے نو فیصلہ پا دیو شوی قرآن دازی با پکیو نو چی قرآن دازی پکیو کلا نو قرآن دا نبی علیہ السلام دا محترم والد دا عبداللہ پسر رو خد
نو دا دخوین دی وی اوی چغی جوڑی کلی وی نا دی بنا لالی زکا دی دقا یو کسو نور بدو دو دا یو یو مورو دی دا مور نا یو کسو دی بنا لالی نو عبداللہ مریر بہادر خویندو تی نبچه دا خود ما دا پار ریر لوی زد تی که دا خود پنم زالال شو زغال بسته عبداللہ دیر خشتا اخ کلی تردی حد پوری بعض علماء لکی دمرا خشتا اخ کلی چی دو سو جینا که پا مکم و کرده که پا دمینه بی یو وی زبو سر نکا کن بل وی زبو سر نکا کن بل وی زبو سر نکا کن دو سو جینا که پی شیخانه بی دمرا خوبصورتا ہوں او خشتا اخ کلی چی خودی دا پیغمبر علیہ السلام دا پلاروالی دا پار منتخب کلین اخ کلی بولی نید خشتا و مزیدا نو دا مکی خلکم چغی جوڑ کلی و حجومی جوڑ کلی وی ندا لک بنا لالی خکل انسان سر او چه شریف انسانی نو دا خلکو مینا و محبت می دا مکی دا خلکو سر بی انتها مینا و نو دا مشورا و کلی چیز سو کم نو یو خیار سر یو مغیره نمو اگر آغی او دی عبد المطلب تی وی وی زرت یو چلخی وی دا سو کا چه پا دی مکا کی یو کاهی ندا دا پخوانو کتابونو عالم ده اغي سره مشوره وکړه نو دی لار عبد المطلب اغي سره مشوره وکړه نو اغي ته تاسو کو وی تاسو کې دیت څومره دي چې سو په خطا سړی مړ کی او دا اغي دیت ورکی وی لسو خان وی دا سیو کا چې ته یو چلو کا لسو خان راواله نو په دې زوی دی او په هغه باندې قران دازي واچاوه نو که قران دازي په لسو خان راو خطر نه بالال کې اگه پزوی دی رو خطا نو نورو سر اللہ سیاتا وا دا چل کوا نو اخیر اکی با دی مسئلہ حل شی دوی دا خوا سان خبر مالدار خوڑی رو لسو خانی راوست دل دنیا تماشی لرال تول خلق تماشی تا ولان نو لسو خانی یو خوا سملون او دا عبداللہ بلزے کینو او قرآن دازی پی وشتا نو دا عبداللہ پسر رو خطا او خو بچ نو بی او خان شلک لد نو بیا قرآن دازی ویشتا بیا دا عبداللہ پسر رو خطا نو بیا او خان دیر شکل نو بیا قرآن دازی ویشتا بیا دا عبداللہ پسر رو خطا نو لس لسی زیادو لو خان سلو تو رسول سلو خان دی دنیا تماشی تا دا مکی خلق و دا باندور آغلی دی ولار دی چی سبا کی گی یو خوا سلو خان بلخوا دا حضور پاک باب والد محترم عبداللہ نو چی پدی سلو خانو کیو پدی قرآن دازی و خطا او والا نو پو خانو رو خطا نو خلق شور جوڑ کو او دا خوشحالی نا دیرو خلق پکیو جلل دا خوشحالی نا او دیر زیادہ خوشحالی شو چی شکر دی عبداللہ بچ اگا سلو خان دا ٹولا لال کلل او سلو علو خان دا مکی پا خلقو او دا بانڈو پا خلقو خوالل تاسو اندازہو لگی چی سلو خان بسو دا جوڑے گی نن سبا خلق پا وادا کی چی سکتو میں خیلالی کی نو ٹولا دنیا سپت کئی او چی سلو خان علی کی دا غیر مسوم رسیدو نا جوڑے گی یو ذل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ناستو حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ رضی حدیث راوی دی نیو بانڈیسی را گئی نو بانڈیسیان خوبا دا آداب نو پورا خبر نو نو حضور پاک لے آواز ورکا ویبن الزبیحین اے دا دعا علال شو زویا نو رسول اللہ مبارک او خندل مسکیشو فدے خبر خوشحالشو نو حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ تیتا پوس کئی ویدہ اللہ رسول دا تا تا ابن الزبیحین چی دو یوتا پی خوشحال شوی تا دیسا مطلب وی آو دا دا اغی دو کسانو زویم نو سیم چی کم دا خدی پنم علالی دو تا تیار شوی یاو نکم حضرت اسماعیل علیہ السلام اغم دا علالی دو تا تیار او تلل شوی او خدی بچ کو دا اغی پیوست کی گڑا لال شو او بل دما پلار عبداللہ و اغم علالیدو تا تیار شوی و او سل او خان دا اغا پا بچ کے دلو کے زبح شو او خدای پاکا غور سر بچ کے نو پا دی با نبی علیہ السلام خوش آلی دا فخر بے کاؤ لوی خبر دا بچ شو دے دا دا عبدالمطلب یو غمو او لال ختم شو دی زمانہ کے دا رسول اللہ مبارک در اطلون مخ کی او بل اغا تا پیخو شو اغا پیخ داوا چی پا یمن کے یو گورنر انو میں ابرہو دی یمن والی و گورنر او دی دا حرقل لان دیو بلکہ دا حبشی دا بادشاہ لان دیو دا حبشی حرقل خدرون باچو دا حبشی دا بادشاہ لان دیو
نو دوی دا فیصله وکړه چې د بیت الله مقابله کې مونږ یو بل کور جوړو. نو په یمن کې یو بل کور جوړ کړو، هغه له کعبه نوم کې خو او خلقو ته وی هغه مکه ته مزه هغه کعبه ته دلته راځي، دلته عبادت کوي. دیکې هوټل لوی زری مبادله کی او بلا پیسې را جمع کیږي. اوس مکه ته چې خلک دي، د مکه د خلکو سیزونه خرڅیږي، دا هغوی تجارتونه کیږي، د هغوی کورونه خلک په کرې باندې نیسي، بلا پیسه خلک دلته نه یوسي او په مکه کې پرېږدي. نو دا لویه فایده ده. نو هغه وی چې دا به بازارونه لګي مونږ ته به فایده وي، نو بس هلته کور جوړ کړه بیت الله. مونږ زه ورته بیت الله مونږ ته سې تعبیر کوو، کعبه به ورته وی دا دلته کې جوړوم د مکې په مقابله کې، او خلکو ته دلته راځي عبادت، له حج عمرې نه دلته راځي. هغه جناب چې هغه شی یې جوړ کړه، نو په عربو بدو لګېده چې ښه زمونږ د کعبې مقابله کې د کعبه جوړه کړه. نو دې دې نه یو څو کسان لاړل، نو هغوی ورننوتل د شپې او په کعبه کې ورته لوی اودس ماتې وکړو. چې لوی اودس ماتې وکړه او بلکې خوا کې بیا دوی پاتې کېدل یو قافله د عربو، نو هغوی هلته کې اور په بلو، نو هغې نه څه شغله لاړه هغه کعبې له د هغوی، نو هغه هم پرې وسودېده. هغه ابرهه گورنر غوسه شو، وی خا دی عربو زمون کعبه اوسوزولا، اله به ډوډۍ خورم، اله به صبرېږم چې تر څو میره دي کعبه نه روانه کړي. لوی لښکر یې را روان کړو، د اتیانو لښکر، دولس اتیانو، څوک زیات هم یادی، دا لښکر یې را روان کړو. او ډېر لوی دنیا ځان سره را روانه کړه، او د بیت الله د روانولو په غرض را روان شو. خلق چې په پلاره به دا لښکر لیده، نو دی خو جوش کې مو، نو عرب یریدل، نو د طوایف په علاقه راغی. نو طوایف خلکو ته ویي ما ته د مکې لاره ښایې، کم ځیرې د عربو بیت الله شابې ښایې راته. نو هغې ورته ځان پټ کړو. یو سړی ابو رغال په بخاري شریف کې یو اشاره مولا راځي، هغې ورته خو وی صاحب د ابو رغال به راسره لاړ شي، هغه تیار شو زره ته لاره ښې. نو چې هغه څنګه راوړید ابو رغال، نو هغه په لاره کې خدای مردار کړ. د یو ناګهاني کاڼی پرې راغی، مردار شو. بخاري کې راځي اوس هم د عربو دا رواج دی چې په هغه لاره څوک ځي، نو په قبر باندې کاڼی وړي. نو دوی چې راغلل په ډېر جوش کې را روان دي، د طوایف نه راکوز شو. نو دوی ابرهې اعلان وکړ، وی د عربو د مکې د خلکو چې څومره ګډې چیلې څاروي وینې، نو هغه رانیسې، ابا زموږ غنیمت دی. او که کم غلام عمرایي په ګوتو درغی، نو هم رانیسې، ابا زموږ غلام عمرایي. نو لومبی اوښان چې په ګوتو ورل، دوه سوه اوښان، دا د نبی علیه السلام د تره د عبدالمطلب په ګوتو ورل، هغه قبضه کړل. دلته عبدالمطلب خو مشر د مکې د خلکو، نو دوی ټول دته راغون شو. ورته یې وی بابا جی څوک دا؟ خو لوی لښکر را روان دی. او ستا دوه سوه اوښان هم خبر شو، غلام تېره وتښتېد، بیا دوه سوه اوښان دې ونیول. او د نورو خلکو چې څه په ګوتو وردي نیسي، یو اتیان دي، یو لوی لښکر، او ځان سره یې بلا سامان د بیت الله د نړولو را روان کړی. عبدالمطلب ډېر هوښیار، هغه وی داسې کار دی چې زه ورځم او زه د سره ملاقات کوم، بیا به خبرې کوم. نو عبدالمطلب نیغ ورغی، چې ورغی د لخو خدای یو وجاهت ورکړ، مخوریزو خشته او ښکلی. نو ابرهه دغه ځای کې اوس په خپل تخت ناست دی، یو ځای کې قیام کوي، دمه کوي. چې دې عبدالمطلب ته وکتل، نو دا هغه په لکه عظمت پیدا شو. خو دا مبارک بابا، دا ښکلی خشته وجود، او دا خشته مخ، او دا خشته شکل، دا لاسوک دی. نو چې ورنږدې شو، خلکو ورته وی صاحب دا د عربو مشر دی. اوهو، دله خو زه متاثر شوم. نو دا ابرهه بدماشو لوی گورنر و، او د خپل تخت نه راکوز شو، او ده ته یې سر ښکته کړو، ستړي مشي ورسره وکړه، او ځان سره اوچت کړه خپل تخت ته. وی بابا څنګه راغلی؟ وی زما دوه سوه اوښان تا نیولي دي، هغې پسې راغلی. اوهو، ابرهه ته بابا هوښیار نه، ما خو یې ته ډېر زیات هوښیار یې، ما خو چې توري دي پړک کې مې ستا ډېر لوی قدر پیدا شو، او ما فیصله وکړه که ته ماته وایې چې دا بیت الله مروانه وه، نو زه به ستا دا خبره منم، واپس به ځم. نو د خدای د کور د بیت الله، یعنې د خپل بیت الله د کعبې غږ نه کوې، اوښان غواړي، دا خو ته ساده نه. او ته څه وایې؟ وی زه د اوښانو مالک یم، او الله د بیت الله مالک دی. ما له خپل اوښان راکړه، زه د هغې مالک یم، او د بیت الله مالک الله دی، د کعبې اپېش او کار پېش.
ګیروانه ولا کار زور زده کې او خانه ولا ورکل چراغ خلق ته وی داسې مهرباني کې ډېر وی لخ کړ دې او طاقت نه شې لرلې مکه وته خالی کې او خپل سامانونه بارو باسه دی براشی بیت الله بروان کې موږ بیا جو هیڅ خبره نه ده جب سره نه شکول او ای امکان دې الله نه امید لرم چې خدای پاک دې بیت الله حفاظت کړي هو خیر مکه خالی کې ته مکه خلق بارو وتل نور قبیلو ته باندو ته لاړل او مکه وته خالی کړه او دا بره چې د لخر سره را روانو چې کوم مشر اتیو دا غنو محمود او محمود دی سارو لبه نمونه خودل لکه چې خلق چرګانو سکول نمونه کې اغا تی چې سنگ راغی نو اغا مخ که نتا که ناست نو دی وحن نتا نو چه بیا اوچت که مخی ولی داسه کنو ال تروان شو چه بیا ولی دی بیت اللہ تا مخ که بیا نراتا چه بیا چه بل طرف تا بیا ولی مخ که وخواباتا و دی خامن نراتا رب العالمین دا جدید دا دریاد دا طرف نه دا تو تکر و پشانتی بابیل وانا مارغان رو اوچت کلر ار یو سر دری کانو یو پا مخوکا کی یو پا یو پنجا کی یو بل پا بل پنجا کی او برا نالل او حملے اکڑا دا براہ پا لخ کر او یو یو کانو بے راویشتا او دے انسان پا دا سر کی بننا واتے دا او پا خیٹا کی بیتا او لاندی باتی پری واتے دا تول مردار شو علم تر کیف فعل ربکا بی اصحاب الفیل علم یجعل کیدهم فی تدلیل ورسل علیہم تیرن ابابیل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول فقطقانوا يوشتل سجيل دا قطقانو جو تبنگوائيو دا دا گوٹو نئی لدي قطقانو کنا نو دا پورا بندخ ہو گئی نو پورا دا غزین پی ڈراؤن عملے اکڑے او پا دریو پا یو یو قار یو تو تکری با دری ڈرون عملے کولے او دری کسان بے مردارول نو چی دی با سورو دی با مردار شو او لان دینا بس آروی مردار شد تول خدای پاک مردار کلد او دی بچ شو پا کداب رہا دیو تختی دا دسر اللہ سو کلد دی داسی شو چی پا دا خدای پاک ننکی دانی رو خطی نو پا نیم لارا کی دا ساروی نپریوت کس شو او داسی سپیر شو چی اندامون ٹوٹے ٹوٹے دیو بل نجودا شو داسی مرگ باندی خدای مردار دا د نبی علیہ السلام د ولادت مبارک نه 50 ورځې مخکې دا واقع پیښ شوی ده څوک 55 دنیا دی څوک 51 دنیا دی او څوک 50 دنیا دی دا اولسما د دغه و د سفر د محرم و اولسما د محرم چې دا لخکر الله هلاک نو اولسما کې دیار لسورې دغه میاشت کې دي او ورپسې یو میاشت بله د چا ده د سفر يوم يشد هذا محرم ولا سموا ده سفر او بیا پسی ربی ولا ولی نو سوک ده سفر میاشت یو کم دیر شوی صابی نو اتم ربی ولا ول ده نبی علیہ السلام ده پیدائش مبارک روز یاد ای او سوک ده سفر یو دیر شما یاد ای نو ده پیدائش روز نه هم ده ربی ولا ول یاد ای نو دا ده اصحاب الفیل ده اتیان الاخکر چه اللہ حلاک آغا ده توادی محسر وی دا ده مزدلفه و ده منا پا منسک یو زیده نبی علیہ السلام فرمائی کنا وی جی تاسو حق پا دی لارا زی نو دا غزے کی تیز زی او درے گئے ما نو غزے کی اسم کی حاجیان رازی لگن دی زیرے نو آل دا کی لک پتلوارا دا غزے نتیری گی او یو صحابی وی ما حضور پاک قولی دا کہ پا دا غا علاقہ تیری دا وی سر مبارک اخکتا کو پا تیزے تی دا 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 حضور پاک دا پیدائش مبارک نمخ کی بازی واقعات میں دا تاوی نور ان شاء الله کس دې متعلق څه غټ غټ واقعات دي هغه ورته ان شاء الله اند جمعه کې وي ربيع الاول د حضور پاک د ولادت او د پیدائش میاشت ده نو دې کې به موږ څه کوو موږ باغ کارونه کوو چې موږ د صحابه څه کړی دي او یا نبی علیہ السلام مبارک موږ ته سوي دي د ځان او پکې قصې پیسې نه کوو دې کې موږ به دا یو خو د حضور پاک په پیدائش د خوشاله اظهار کول دا خو د مسلمان د مسلمانې نه دیکھ خوانو سے شک و شبہ نستا خدا دا چی تاسو صدقہ اوکے او ثواب نبی علیہ السلام تو بخے درود شریف زیادت ہو آئے او تلاوت اوکے دام دا میاشت سر تخصیص نہ لے ارا میاشت کی تاسو دا کارو نہ کو لشے خدا دی میاشت یو مناسبت خوشتا درود شریف پکے دیر ہو آئے تلاوت پکے کوئے نفلو نہ کوئے صدقے کوئے او داغی ثواب نبی علیہ السلام تا بخے او خپل بچو تا دا پیغمبر علیہ السلام اخلاق بیانا وے سکول استادانو لپکار دی او دا سکول مشرانو لپکار دی چې خپل ماشومانو تا دا سیرت پروگرامونو کی
او دی وړو ته په کلاسونو کې او په سکولونو کې او په کالجونو کې د نبی علیه السلام مبارک اخلاق وخی چې داسې اخلاق او داسې د هغوی کردار او داسې عقیده وه داسې اعمال وو چې خلک د نبی علیه السلام په نقش قدم باندې روان شي د خپل ښکلي پیغمبر د حالاتو نه ځان خبرول پکار دي ګورئ زمون دا تعلیم یافته طبقه خلک ګوره ډېر ناخبره دي دا ان پله بیا هم ګزاره کړي د جمعې په بیان کې د ملا صاحب نه واوري یا په جنازه کې د ملا صاحب نه واوري لیکن دا کم تعلیم یافته طبقه هغه خو د بل نه اورېدل لویه اوخو زه به بل نه اوس تپوس کوم یا بل ته به کښېنم بعضې پکې مونځ لم نه راځي تقریر لم نه راځي نو هغې ناخبره پاتې مونږ ما یو خپله حضرت زمونږ شیخ شهید مولانا حسن جان رحمه الله هغه پخپله دا واقع بیانولو مدینه منوره کې یو وکیل و د دې زارې د علاقې وی ما سره کښېناسته نو ایمان یې تپوس وکړو د کوم ځای مې چې در چار سدې دلته څه کې وی مې په دې جامعه کې سبق ویل وی ما ته و چې خلک سپومی ته وختل او تاسو هغه زاړه یادوئ وی ما ورته چې کاکا جي هغه سپومی مې تا ته پرېښې ده هغې ته ته کېږه زه د خپل پیغمبر زړو پسې راغلی وی بیا ما ته وایي چې برخوردار یې او تپوس ته نه کوم چې دا نبی علیه السلام د اکبر پاچا زمانه کې تیر شوی د قاضي او بار اطلاع وکیل مونږ ته اوس دا ورته پته چې اکبر کله تیر شوی د نبی علیه السلام او وایي چې د لاهور په د بی اے جرنلزم په پرچه کې بیان اربا غالبا ای کې یو سوال راغلی او الکانو چې هغه سټوډنټانو سوال حل کړی نو بیا اخباراتو په تبصرې کړی اب اوټ شوی و بیا چې غالبا چې نبی علیه السلام باندې یو نوټ ولیکې نو چا پکې دا لیکلي چې په کشمیر کې پیدا شو چا پکې دا لیکلي چې په مکه مکرمه کې یو مالدار کولنه کې پیدا شو او بیا لال اکسفورد یونیورسټی نه اعلی تعلیم حاصل کړ چا وی په مکه مکرمه کې یو زمیدار کورنۍ کې پیدا الله اکبر خپل پیغمبر هغه پیغمبر چې زمونږ د مسلمانۍ دغه د برکت نه ده زمونږ دا ګیره او زمونږ دا منز او زمونږ دا روجه او زکات او دا هدایت دا د هغې مبارک د برکت نه دي دا څه ده که نه او مونږ د هغه د صفات امید هم ساتو او د هغه د تاریخ نه نه یو خبر چې مونږ ته مل قوم هغه دی چې د خپلو مشرانو تاریخ شاته وغورځي جم دې قوم هغه دی چې د خپل مشر تاریخ محفوظ پرېږدي نو د خپلو دینی مشرانو او روحاني مشرانو تاریخ جم دې ساتل پکار دی اوکې رب العالمین مونږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په نقش قدم روان دي اله العالمین دا غي اتباع زمونږ نصیب کړي دا غي د سنت او تابعداري زمونږ نصیب کړي او خدایا محض په قصو نه چې مخکې دا غي واقعات بیانو نه دا غي واقعات چې کوم مقاصد دي خدایا هغه مقاصد ته مونږ ته نصیب وګرځونه کړي پروردګارا څومره مسلمانان چې بیماران دي کورونو کې هسپتالونو کې ته ولې شفا ورکړي خدایا چې څوک قرضداران دي قرضونه اخلاص کړي الله بعضې دوستان هغې په ټینشنونو پریشانو کې مبتلا دي خدایه هغه ټینشنونو پریشانۍ ورته په خیر او په خوشحالۍ بدل کړي ما یې دوستان وفات شوي دي دیار خان جي صاحب وفات شوی هغه ته همدا کوي چې الله وبخي او زمونږ یو بل ملګری دی د دې کارخان پېښور بورډ نه را کله کله راځي اسدالله مولي صاحب د هغه نیکه وفات شوی الله دې مغفرت نصیب کړي دعا یې غوښتې وه پخپله ما ته دوګي او زمونږ دلته کې خټ کې د هغه ادریس والد صاحب مختار لالا وفات شوی فخر فول غزګیو پات شو خدای دې ټولو بخي دا ټولو دې الله مغفرت نصیب کی امید لرم چې دا ویډیو وستا څو خوښ شوی وي دا نبی رسول صلی الله علیه وسلم سیرت ناتم ورېدو او دا تاسو دې زما یوټیوب چینل ته ویډیو ټوکي او دا وګورئ سیدا او دې کې به تاسو ته نور اسلامي ویډیوګانې ملاویږي او دا تاسو لایک کړئ او سبسکرایب یې کړئ نو دې کې به تاسو ته نور ښایسته ښایسته ویډیوګانې ملاویږي